مایخایل ګرباچوف یو نوی کله نو چې د سیشن به پورز یانه د اگست په دیر شمه مرشو هغه د یو مهربان او لوی رهبر په توګه یاد شو چې خپل هواد یې د ولسواکۍ پر لور سم کو د امریکا جمهور رئیس جو بایدن په یو اعلامیه کې ویل ګرباچوف د یو فوقلاده لريت لرونکو شخصیتو بایدن ویل د شوروي د یو رهبر په ҳیس هغه د امریکا د جمهور رئیس رونالد ریګن سره په کډ کارو کې د دواړو هوادونو اټومي وسلي کمیشي د ګرباچوف د همکارۍ لامل د اټومي بم لرون کې هغه په زورګونو وسلي لری کړل شوي چې اروپا ته غوښ کڼل کېدل دا موافقه په 1990 اټي میلادي کال کې د ریګن سره د منځني واټن اټومي ځواک پونوم لاس لیکړه پوننسنه هاتیه کې ګرباچوف په افغانستان کې د شوروي لسکلنه جګړه پاتوره سول چې د لیونیټ بریجنف په وخت کې پیل شوه و د استرالیا د خزاني وزير وي در باچوف د نړۍ یو لمو مهم رهبرانو uh, on نن د نړۍ یو ډېر مهم رهبر سترګې پټې کړلې هغه په یو سخت حالت کې ډېر مهم شخصیت و هغه داسې وخت کې چې نړۍ د جګړې او بنبست په حالت کې و هغه د سورې او ممکنه لارو چارو یادونه کوله هغه د ضرورتیا او لرليت سرګند بیلګه و او هغه داسې مثال وو چې وخه دي وي جګړې پاتره سوال تر, تر پیلوولو زیات چور آتا او زړغواړي او داغه داړ دلی زموږ په موسر نړی کې ډیر دی په وړده په شلمې پیړی کې د تاریخ دا هیڅ پانه نشته چې هغه د پکې یو مهم نقش نوی درلای نو نړی زکنن دی هغه په مړینه خپه ده سو د ورلد مورنز هیز پاسینګ ټوډي د کرملن واین ویل د روسی جمهور رئیس ولادمیر پوتين هم خپل ژوره خوشيني څرګنده کړی دی د ملکرو ملتونو عمومي مونشي انټونیو ګوتيره شوېل هغه د ګرباچوف په مړینه ډیر خپه شوې ده د ګوتریش پوينا ګرباچوف یو له هغو مشران وو چې د حالاتو تاریخ یې بدل کړ کې د شپې د ګرباچوف تر ټولو زیات اهمیت د شوروي اتحاد په غا اقتصادي او سیاسي اصلاحاتو کې چې د شوروي سیستم د ختمولو د پاره لار هواره کړ او سره جګړه یې پای ته ورسوله د ګرباچوف ډیپلوماټیکي هڅې د دې سبب شوې چې په 90 کال کې ورته د نوبل د سولی جایزه هم ورکړل شي د هره داسړه ورتیا او وقار راتتل د ترناوي ورده چی وې کرای شو سړه جګړه په پا امن پاتورسوي اوس په داس یو حال کې چی پوتين په اوکران کې ظلمونه کوي د ګرباچوف هغه نسړي کې دون کې جنمتیا چې د شوروي اتحاد تازه دی ورکړي نن ټول تا یو مثال دی ناروغ ګرباچوف چې په 14 فبراير کې په اوکران د روسي د يرغل یوونه مخ کې یو نوي کالن شو تر دې را چوب خو لاس راوړوني هر ځای یادېدلې په خپلې د اوکرين د جګړې یا بل څه باره کې ډیره کومه تبصره کوله